د عصر سوره د قران عظیم الشان د دیرشم جز یو سلو دریمه سوره ده چې درې آیت لري او په مکی شریف کې نازل شوې ده. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د الله په نامه چې ډیر بخونکی او مهربان دی. والعصر، قسم په زمانی، ان الانسان لفی خسر، چې بیشک انسان په زیان او تاوان کې دی. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بغیر د هغو کسانو چې ایمان یې راوړی او نیک عملونه یې کړي دي او یو بل ته یې د حق یعنی دین وصیت کړی او د صبر او استقامت وصیت کړی.